دا غیر بعد حدیث راوڑی دی دا عمران بن حسین رضی اللہ عنہما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اطلعت فی الجنہ جنت ورخکار شما اس دا کل ورخکار شوی دی نو کی دیشی دا میراج پشپی او کی دیشی خوب کی وتا خوی شوی ذکر چی دا پیغمبران خوبم وحید و حق دی نو جنت ورخکارشم فرأيت أكثر أهلها الفقراء نو أكثر جنتيان وغريبانان وليدو واطلعت في النار أو جهنمت ورخكارشما فرأيت أكثر أهلها النساء نو أكثر جهنم كيدين أغزنانتي دا حديث انديري حديثم دي او دا حدیث دا امیدون و دا خوشحالی حدیث هم دے وی جنت کے غریبانان دیر دی دا مالدارانو دا حدیثون نا ثابت ہے چی جنتیان اکثر با غریبانانی او یا که مالداران جنت ترازیم نو دا غریبانان بتی مخکیزی 100 کالا 1500 کالا ذکر چالتا دا غوی حساب دا مالدارانو دیر دی او دا حدیث را روان دی او دا حدیث مو بیا بتزی پورا وضاحتو که دا دویم حدیث دا اسامه رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی قمت على باب الجنة دا جنت پا دروازه باندی ودری دما فکان عامة من دخلها المساکین نو عام خلق چی جنت تا ورنوتو عام مطلب یعنی دیر اگر دا غریبانان مسکینان خلقو واصحاب الجد محبوسون او مالدار چی دی نو آغا لیٹ کڑیشوی دی ولی حساب کتاب در حسانی چی مالدار جنت تنیشید دی و حساب دیر دی غیر ان اصحاب النار قد امر بهم الى النار هر چی وور والدین آغوی وور طرف تا آغا ملائکو بولی دی و جہنم تا گزار کری وقمت على باب النار نبيتي جهنم بدروازه ودري دم ورخكارشما فإذا عامة من دخلها النساء نعام چي كم خلق ورننوتو جهنم تنوغ الزناني دلتا فايدة يا دكا دا غريبانان چي جنت تننوتي دي غريبي دلا سننوتي دي دائی جواب دائی جواب دے بارک اللہ فیک غریبی تا جنت تا نبوزی پا غریبی بندی صبر تا جنت تا بوزی لگا دایتے بعض بشاریو غریبانانو با جنت کی بزمونگم مالی آرد نا داری جو بسار غریب سڑے روان دے جنت تا آغا غریب چی پا غریبی صبر کرے آغا غم زپلے چی پا غمونو صبر کرے آغا غم وحلے چی پا غمونو پا دردونو پا تکلیفونو صبر کرے دا غم جنت تزی هر یو ندے روان دیسو کو پا دے کافرانو کم غریبانان شتی کنیشتی بکی او دا پا دی امت کی چرا کم بیدین دی پا دو که غریبانان نشتی پا بیدین کو غریبانان شتی کنیشتی نو پا جہنم کی با غریبانانی کنا بھئی رو رستا سا مسئلہ دا که بیانو رکینو که جہنم کے غریبانان شتی کو جنت کے غریبانان دیر دی وجد آگئی دادا چی دی مؤمنانو پا غربت بانی صبر کرده نو دویم وجد دادا چی دی کافرانو پا مقابلہ کی و دا مجرمانو پا مقابلہ کی پا دی دیندارو خلقو بانی سختی لیری او ذکر حدیث کی رازی چی اللہ جنت پٹکڑے دے پا سختو کی او جہنمی پٹکڑے دے پا عیش و عشرت کی اکثر خلق چی جنت کی بھئی داغا غمونو دردونو تکلیفونو غریبی و فقر والے تھی او دا بعد جاہلان پختانہ غریبی تکنزلی کی
تقدیر خبرې ته ولې کنځلې کړي؟ دا خو الله ستا په نصیب کې لیکلي او بله تا ته څه پته ده کیدای شي د مالدارۍ د لاسه ته د الله د دین نه واوړې. نو الله ته پته دی چا سره څه مناسب دی هغه یې وله ورکړي. بله دا چې تا ته څه پته ده الله غواړي دا غربت یې په تا دې راوسئ چې الله تا جنت ته ورسوي. او ځکه یو حدیث کې دا راځي ډېر خوندور حدیث دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي الله یو مؤمن له یو درجه ورکړي په جنت کې، خو د دې سړي اعمال دومره نه چې دغه درجې ته ورسي، نو یې الله پې سختې راولي نو هغه درجې ته یې ورسوي. کله الله سختې د دې لاسه هم راولي چې تا ورسوي څه ته؟ د جنت هغه اوچتو درجو ته. بله مسله زنانه ولې جهنم کې ډېرې دي؟ نو د دې یو څو وجې حدیثونو نه واضحه دي. یوه پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر په خطبه کې دا خبره وکړه، نو یو زنانه راپاڅېده ویې رسول الله ولې زنانه جهنم کې ډېرې دي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویې یکفرن العشیر. یو وجه دا ذکر کړه چې دوی د خاون احسان نه مني، نو دویمه دا چې دوی خیرې ډېرې کوي. سبحان الله. یعنی دا د ښځو هغه صفت دی چې په اکثرو ښځو کې، ټولو کې نه په اکثرو کې دی. او بیا زموږ د پښتنو د ښځو تپوس مه کوه، دا خیره د هغې په دې ځي پرته. او ځکه بل ورځ مې د دې سلفو د وخت یو عالم سیرت کتو، نوم یې زما د ذهن نه ووتو دا ټیم، خو هغه دا خبره کوله وي یو خپه د هغه نه وه، دغه عالم چې په سلفو کې تېر شوی دا خپه یو نه وه. نو چا دې تپوس کړی دی چې لکه ستاسو دا یو خپه دا څنګه؟ وایي دا زما مور په وړوکوالي کې ما ته ویلي وی الله یې دا خپه ماته کړه. سورانې مې کوو د هغې د لاسه خپه زما بیا خرابه شو، نو هغه رانه پرې کړې. بچو ته خیرې مه کوو. او د هغې په ضد د دې عربو دا زنانه دوی کې زما دا صفت ډېر خوښ دی چې سمې غوسه شي که نه سمې، وایي الله دې تا ته هدایت وکړي. نو زموږ پښتانه څه وایي؟ لکه اوس بار یو ماشوم لګیا عربۍ ورانې کوي. زه خو سپینې سپینې خبرې کومه، کله چا خوښې یو ډېره ښه ده او که چا نه خوښه نو هم ډېره ښه ده. لکه اوس یو عربۍ ماشوم به وي نو ورانې به کوي، د ده به ورته دا وینه خوټ کېږي او د کېږي. ځکه چې زموږ سره خو یو حل دی، زموږ حل څه دی؟ اوچتې که دې ځمکې دی رواجوي د پته ولې. پلار یې راغی، پلار یې چې راغی پلار هم سم غوسه دی، ځکه چې څوک دا نه غواړي چې زما بچی دې ورانې کوي. چې راغی د مټ نه ونیو بوی تو الله یهدیک، وی الله تعالی هدایت درکړي. زمونږ هغه دا وی الله تعالی هدایت درکړي. ته نه پوه هغه دی، ته نه پوه په اصل کې هغه پوه دی چې الله وله هدایت ورکړو، خبره ختمه شو. ستا دې وهلو ټکولو، ستا دې خیرو، مور وله دومره وکنځي، دومره ورانې ماشوم کړی دی، کنځي وله مور، ستا هغه مور داسې کوم او ستا دا څښه خبرې، دا سپکه خوله، دا کنځلې، ماشوم ته مور رایادول، بیا د مور په باره کې غلط نامناسب الفاظ، او ستا هغه خاندان داسې کوم او ستا هغه خوله داسې کوم. مونږ ته معلوم دی دا پښتانه کوي که نه یې کوي؟ بیا راشي یاره دوا کوه مولوي صاحب چې الله یې نیکمله لوی کړي، دی به ډېر ښه نیکمله لوی شي. په والو خو دې د سرمن وویسته دی به نیکمله لوی شي. اوس د والو نه یېرېږي، راته پته لري چې پلار مې یو ده شکر راکوي او زه ورسره عادت یم. خیرې دې ورته دومره کړي دي چې غریب دې تباه و برباد کړی دی. حدیث کې راځي چې د مور پلار دعا نه رد کېږي، لکه د دې په ځای ته لاس اوچت کړی وای چې یا الله زما دې بچي له هدایت ورکړي. الله دې وایي د ملا تیر مات که. د بس خیرې داسې چې یعنې زه دا اوس هسې ویم که نه زما په دې جسم باندې دا ګناه ځګ شي. لکه دا څنګه پلار دی چې بچي ته وایي الله دې د ملا تیر مات که. دا کومه مور دی چې بچي ته وایي الله دې په بوجۍ کې راوړی که واپس. او دا زموږ د کلي سره خوا کې یو کلی ده، د هغې واقعه ده، ښه یقیني واقعه، چې دا هلک ځوان هلک د کور نه وتو د مور سره څه خبرې وبرې به یې کړي وي، هغې ورته ویي الله دې
ټوکړي ټوکړي راوړې کوي چې ته دا تنګول کې او دا خبره دي هغه وتې अब ट्रैक्टर चलो न पदे खोड़ लपासा उड़ के उनके पुल ले दे पिला ट्रैक्टर तेरो से गाड़ी रागले सी चल शेव दन ट्रैक्टर आगे दे खोड़ लका तो ले दले ये पुल ना खोड़ तो ले दले दे का तो ले दे लपासे पे ट्रैक्टर रागले तो मोर ले परिश्ते अब बोझे के रावड़ा हो गया खल को राटूल को बे राव आ ट्रैक्टर खोड़ी रोज़िन नु दे मख के चले बे ट्रैक्टर रागले चाहे पे रागले आगे चकावले नु बे खल को राटूल कड़े दे कपड़े के चोले बोझी के कोरते वड़े نو دا زما د خپلو خویندو ته میندو ته ټولو ته د زړه د کومې نه دا نصیحت ته او تاسو هم دا نصیحت کور کې او زنانو ته ټولو ته بیان کوي چې د خیرونو ځان لرې ساتي او دا مسله صرف د زنانو نه ده خو زنانې ډېرې کوي نارینه دپاره هم ولې جایز دي نه او الله قرآن کې هم دې نه منع کړی چې خیرې مه کوئ داسې وخت به چې الله به یې قبوله کړي او حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی مخبل بچی ته خیرې کوه مخبل مال ته خیرې کوه مخبل خپل بچی ته خیرې مه کوه خپل مال ته خیرې مه کوه خپل خادم ته او نوکر ته خیرې مه کوه داسې نه چې ته داسې وخت کې ته خیرې وکړي چې الله یې قبول کړي نو بیا به پښیمانه یې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی نو زنانو کې یو دا بیماري ده دویمه بیماري زنانو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لو احسنت الى احداهن الدهر که پورا زمانه دی وسره خو کړو کنه ثم رأت منك شيئا به معمولی سولیدو معمولی سه نو دا ورته وایي تاسو کړي دي هر څه ورله پسې لوکي زه پرون نابروز د ماسپښین کې مې سکار واړه را سره مو ګاډي کې ناست وم نو اشاره کې ودرېدم سمه ګرمي وه یو پوښتن زموږ ورور هغه اوبه خرڅولې او دا خولې پیسې مې راماتې ما دې کور والا ورته وایي ما یې هسې چې ده ته ښځه ووایي چې تا څه کړي زما لپاره څه مو خیال دی یعنې د دې ژوند ته وګوره دې سختي ته وګوره دا خولې پې ماتې دي یعنې ډېر ګران ژوند دی او چې ده ته بیا ښځه ووایي او بیا دا پرېږده چې دغه بچي را لوی شي او ده ته وایي چې پلار تا زموږ دپاره څه کړي ته ته به هارټ اټیک نه لګي دی به لیونی کېږي نه د ده به دماغ کار نه پرېږدي په پردي ملک کې په سخته ګرمۍ کې بوتلې د اوبو خرڅول د حکومت یره ده ګاډی کېدی شي ووایي څوک ورسره بدتمیزي کېدی شي وکړي ډېرې خبرې دي د اوبه خرڅې نه شي او ده ته بیا ښځه ووایي چې تا څه کړي دي وګوره پلانې له خاوند دا کړي دي دا کړي دا کړي مؤمنه ښځه درنه ښځه چېرته خاوند ته دا خبرې نه کوي او بله ده د ښځو له نه ده پکار چې د نورو ښځو ته وګوري ځکه چې د ټولو خاوندان یو شان حیثیت خو نه لري مالي که نه اوس ته مالدار یې ته ډېر څه راوړی شي زه غریب یم زه ډېر څه نشم راوړی زما ښځه ما ته وایي چې د پلاني هغه ښځه د هغه وس دی کولی شي دا زه چې څه کوم دا زما په اوس کې دي نو دا زما مینه ده ښځې له بیا نه دي پکار چې خاوند ته وایي چې تا څه کړي دي یو سړی ښځې له په 1000 روپۍ ګړۍ راوړي او یو له په 100 روپۍ راوړي دا 100 روپۍ باندې چې ول راوړي دی هم په دې ښځه مین دی دی ورسره محبت دی چې په 100 روپۍ وله ګړۍ راوړي پکار دی چې د شکریه ادا کړي دا ورته نه وایي چې ګوره پلاني له په 1000 روپۍ راوړي تا ما له 100 روپۍ راوړي نو د دې د لاسه به زنانه اکثر جهنم ته ځي الله دې رحم وکړي زموږ په زنانو باندې په دې باندې به اکتفا وکړو یو بله وجه رانه پاتې شو بیا خو دا بل حدیث به شروع کړو روان درس یو حدیث کې داسې راځي امام ابن حبان راوړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ویل للنساء من الاحمرین زنانو دپاره تبعی ده د 2 سرو شیزونو د لاسه او ابو بکر صدیق نه داسې یو اثر نقل دی هغه وایي اهلکهن الاحمران دا ښځې څه تباه کړي دي 2 سرو شیزونو یو سره زر او دویم دا زعفران او معصفر یعنی خوشبویانو او کپړو نو کپړه خوشبو د یو ځای استعمالیږي او سره زر د دې د محبت د زنانه اکثر جهنم ته بولی دي سرو زرو محبت بے پناه کپړې دومره
چې په الماري کې ځای نشته. خو که معمولي پروګرام راغی او چېرته واده دی یا چېرته پروګرام وایي زمونږ کوم ځای کې ځي هم دا چې پرتې دي نو دا خو هغه ټولو ښځو لیدلي دي. عجیبه دا ده که نه دا شی سر ته رسول ګران دي. کومو چې واده نه دی کړی دا ورته نه دي خبر، چې کومو کړی دی په زړه ورته پولۍ ودرولي دي بعضو ته چې تا ته اډر درکړي چې بله جوړه، ځکه چې وایي دا پلاني پکې راځي او پلاني دا جوړه به پلاني ځای کې به ما سره لیدلې وه، دا به بله جوړه. د الله نه یره پکار ده، دا اسراف دی او دا د خاوند مال په غلطه طریقه لګول دي. څومره ضرورت یې دومره کول پکار. او بیا عجیبه خبره زمونږ د زنانو کې دا د پښتنو زنانو کې دا ښایسته ښایسته کپړې او قیمتي به الې سله بهر وتول، حالانکه شریعت دې ښایسته دا وایي ته ځان سنبال که چا ته خاوند. د خاوند دپاره کور کې بس یو دوه درې جوړي او مرګه پورې حقه جوړي او خاوند چېرته ونه لیدي چې هغې ورته ښایسته لباس اچولی، بیا وایي د خاوند زما سره نه لګي، دا به څه ولګي؟ شریعت دا وایي چې ښځې له پکار دی چې خاوند ته ځان ښایسته کړي. هغه ځان سله ښایسته کوي چې کله بهر پروګرامونه. نو د خویندو میندو ټولو ته دا نصیحت دی چې د خاوند مال مه ضایع کوئ. سرو سره محبت، کپړو سره محبت دا طبیعي محبت دی د زنانو، خو د شریعت په حدودو کې دننه چې زیاتی او اسراف پکې ونه شي. الله دې په موږ باندې رحم وکړي، الله دې زموږ د زنانو حفاظت وکړي، الله دې هغوی د فحاشۍ او د بې پردګۍ نه وساتي. رب العالمین دې زمونږ زنانو له، زمونږ میندو خویندو زمونږ لوڼو له توفیق ورکړي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بیبیانو په نقش قدم روانې شي.